نو ګوره دلته موږ راشو یو څه د اپوینټمنټ اخلو ټیک ده patient at gmail.com 1 2 3 4 ډاکټرس ته به راشو د اپوینټمنټس واخلو ټایم سلوټ موږ سره دا شو ډیټ به یې موږ سره دا شي دا ټایم خو تېر دی موږ به 3 تاریخ کوو ټیک ده ریزن ارجنټ نمبر چې کوم دی فار ایگزامپل دا ټرانزیکشن نمبر شو ټیک ده هر څه چې دي زه به یې کریټ کوم یو کمپلیټ ډیټابیس دا دی پیشنټ ټیبل کالم پیشنټ آی ډي ډاکټر کمنټ نل شو ډیټا ټیبل نل شو ورګه لږ څه ورغی یا څه مسله راغله دلته بدلېږي څه شي موږ نه یې پاس کړی پیشنټ آی ډي نه ده پاس کړی پوه شوې که نه یو بل پیشنټ آی ډي موږ پاس کړو پیشنټ ما دلته ریټریو نه کړو چې ته پیشنټ ما کوم ځای ریټریو کړی ورګه خیر دلته موږ سره پیشنټ سټور شته هم که نه په سیشن کې ټیک ده از ایکول ټو کنورټ به به دلته څه ته پیشنټ ټیبل ته مسلسل په سیشن کې موږ سره سیشن کې موږ سره دلته څه پراته دي پیشنټ پروت دی که نه هغه زه کوم ځای ته ځم هوم ته به لاړ شم ته به راشم دې نه به زه راکاپي کړم دا پیشنټ appointment dot patient id is equal to the dot patient دلته موږ راشو پیشنټ 1 2 3 4 the موږ راشو our doctor appointment time slot for example morning سبانه date reason urgent transaction id دا شو کریټ شو ډاکټر آی ډي مونږ نه پاس کړی ډاکټر آی ډي مونږ د پوزیشن کې سٹور کو سیشن نمبر زبردست شیز نشته ښه هم په دې آی ډي باندې دلته سٹور کو بس ټیک ده او آی ډي ډي او سی آی ډي باندې سٹور کو او دا به تر راولم دلته هم دلته به کنورټ کوم لري نه ټیک ده کنه
appointment dot doctor id is equal to convert dot to in32 or convert dot to string आधा ठीक था उसमें फिर रन को वापस और इशू patient at gmail.com 234 सही now what do all doctors and get the appointment सही time slot the among को third the which urgent 5 rupees experience वगैरह ऐसे ही ठीक है और बीमारी की experience थे upgrade पे को दीजिए ठीक था नो दा मुझे सर दे appointment लगे दल पता लगी कि वही la fee is fee submitted is checked دا نه دا شوی زما transition ID already دا ډاکټر سره کمنټس لا نه کړل زما مارنینګ دلته وسو موږ د ټایمینګ سره ٹھیک ہے تا ټایم سلاټ سره او ډاکټر تاسو د ټایم سلاټ سره ٹھیک تا او دا خو چې مطلب څوک یوزر او هغه دی کنه مطلب په خپل حمزه ته حمزه اپوینټمنټ لګاو او د اپوینټمنټ ډیټ مې چې کومه ته لګا خو او دا ایډیټ مې ډیلیټ دا ټول د دې ځنه ختمو ټیک تا دا دې د کار نه نو دلته ورشو دغه ته دا pending appointment دا کنه go to view صحیح ده لیکه دې شنو زموږ د ضرورت نشته خو بل د pending doctor pending appointment صحیح ده ها appointment date شو description او submit free شو دا کنټرول ایکس راواخلم او دا باید د اخره کې پرېږدم ها دا patient table name شنو patient په first کې شي موږ سره او doctor comment transaction number او doctor table کنه صحیح دا موږ سره patient شي د موږ سره transaction number شو دا doctor comment شو بیا موږ سره څه دي doctor صحیح ده او دا موږ سره time slot دی او appointment date description دا به control x او برابر ته paste نو وځو ستاسو مده کې موږ سره ها free submit free pending status ٹھیک ده او دا شان سره دا ډاکټر چک مخ پکې نه شو کوو ټیک ده کنه ډاکټر لا چک کړی کنه چک کړی بس دا ډیټیل ول ډیر دی دا کم چې بل ډاکټر کمنټس ودی کې لا کوي نه سره لپاره کمنټس وکړي ټیک ده ها بل ټایم سلاټ ته بس اپوینټمنټ ډیټ ته ټرانزیکشن نمبر دا غلطه نه پکار ده اسه کار دی ډسکرپشن سره دی ځکه پکار دی ټیک ده او پیسو مې سو مطلب پینډینګ ستاسو سټیټس ته نو ګور اول پیشنټ شو موږ سره نو اول پیشنټ راوالم دی ځکه ټیک ده کله چې پیشنټ راوالم بیا پس ډاکټر دی کنټرول ایکس په کوم دا ما ډاکټر راوښته
هغې نه بعد موږ سره سره ټایم سلاټ کوم ځای ټایم سلاټ لاندې دی خطا मतलब उस्ता सफा सा टाइम लिखा ना इन अबाउट डेट थी बिल्कुल बिया स्टेटस थी मुसरफी और ट्रांजैक्शन और ट्रांजैक्शन नंबर और डिस्क्रिप्शन خلاص ये कार को करना चाहिए पेशेंट तब मेरा लैब अपॉइंटमेंट देखा ना मुसर खदीन रोज तो राजू ये लंबा से कार उसको चल दवा दवा तलाड़ शो यो इंडेक्स था وبدنا مدارك بيكم دا ډاکټر ټایم سلاټ دا ویني کې بلکې شي انداسې چینجز منجز بیا وکړي ښه دا ځای په ځای پاتې خامخا ځکه چې دومره ډېر کوډینګ دی نو څه خو پکې پاتې کېږي که نه دا به زه راشم ډاکټر پینډینګ اپوینټمنټ دی ټیک ده او که دا حامد دی نو تپوس وکړه څونه وخت یې وشو لا پکې اوس هم کار روان دی بس ختمېږي نه ده کار څونه ځان له وکړي ټیک ده پروجیکټو کې کله هم کار نه ختمېږي ښه که نه دا یاد ساتئ همدغه پروجیکټ وي همدغه حساب وي خو کار دی کې نه ختمېږي ګله دا نه ختمېدونکی شیز دی بس روزانه به دې کې څه نه څه راغلی او دا پینډینګ اپوینټمنټ هغه دی که نه کنټرول دغه ته دا ما ته پینډینګ اپوینټمنټ باندې کېښودو صحیح اوس صحیح شو که نه ته سرچ هم کوه ډاکټر پینډینګ اپوینټمنټس وګوره دی تا سره ارجنټ دی ټرانزیکشن نمبر دا دی فی سبمیشن چې کله اکټیو شي دی به لټ شي څه ته ستا کرنټ اپوینټمنټ ته صحیح ده که فار ایگزامپل فی سبمیټ یا څه دغه شو کینسل کوي نو به کینسل کړي کمپلیټ که موږ سره لیب اپوینټمنټ چې کله ایس چک ټرو شي او دا هم ټرو شي نو دا به کمپلیټ شي ویسا ختمه ده ټیک ده دا چکونه دي اپوینټمنټس پر ډاکټر نه ولګېد پاتې چې د لیب نه هغه راځي موږ بیا کمنګ ویډیو کې به جوړو